الله عليه وآله وسلم او مسلمانانو سره د خواخوږي درس درلودي او د دغه بندیز د ماتولو د پاره د مسلمانانو کومک وکي تر څو چې هغه د قریشو بندیز یې مات کړي. که څه هم دی کافر او پر خپل کفر پاته و، خو بیا یې هم په دغه ظهیرونکي حالت کې د مسلمانانو طرف ونیوي. خیر، رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم او د اصحاب کرامو د مکه مکرمه څخه و مدینه منوره ته هجرت وکړ، او دغه د بندیز موضوع خلقو هیر کړ، ځکه د دغه بندیز او د هغه د تکالیفو تقریبا لس کاله تیر شو. مگر نبی کریم صادق الامین رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم هغه څوک نه هیراوه چې د ده علیه صلات و سلام سره شکړی و تر څو چې د بدر د غزا ورځ راغله. په دغه ورځ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د لشکر په تنظیمولو او ترتیبولو مشغول و. د دغه مصروفیت په حال کې پر خپلو اصحابو ژغ وکړي، وی فرمایل که ستاسو څخه یو څوک د ابوالبختري ابن هشام سره مخامخ سو نه دی وژني، ځکه هغه زموږ سره په مکه مکرمه کې داسې او داسې کړي دي. دا د کافر سره د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفا وه. خیر، جنگ شروع سو، او په میدان جنگ کې یو د اصحاب کرامو د کوپارو سره په جنگ او معرکه مشغول وو چې ناببره ابوالبختري په مخه ورغلی. ویلی ده چې هغه د مسلمانانو سره جنگ کوي، مگر مسلمانان د خپلې وفا په خاطر تر هغه لاس اړوي، نه جنگ ورسره کوي او نه وژني. نو دغه صحابي وایي د ابوالبختري و بغل ته مې د کوپارو څخه یو بل نفر ولیدی، ما ابوالبختري پریښاوه او هغه بل نفر ته ورتیر شوم. ابوالبختري په تعجب سر راته وویل ولې دې زه پریښوم؟ ما ویل رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم موږ امر کړي یو چې تا ونه وژنو. ده ویل ولې؟ ما ویل دا ستا سره د وفا په خاطر، ځکه تا د هغه اقتصادي بندیز د ماتولو دپاره کومک کړی دی. ښه متوجه سی، ابوالبختري تر اوسه کافر او مشرک دی، مگر دا د مسلمانانو وفا وه. نو ابوالبختري ویل که مې درته وویل چې دا زما ملګری هم پرېږده. صحابي ویل یا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم موږ امر کړي یو چې یوازې تا پرېږدو. ابوالبختري ویل نو زه جنگ درسره کوم. صحابي ویل زه جنگ نه درسره کوم. ابوالبختري په صحابي پسې ځغلي او صحابي ځینې ځغلي. سبحان الله، دغه ته وفا وایي. دا د جنگ په حالت کې لشکر دی او دا یې وفا ده، خو ابوالبختري پر خپل عزم ټینګ دی. دی فکر کوي چې صحابي د ده څخه بیریږي، نو په پسې دی تر څو چې ښه ورنږدې سو. اوس نو فقط یو وارې غواړي چې صحابي ووژني. صحابي پوه سو چې وژني مې، نو ودرېدی او مخ یې پرا واړوي. ابوالبختري یې ووهه او مړ یې کړي. بیا نو صحابي و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته راغلی او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د بیرې څخه ریږدي. ویل یا رسول الله، والله که زه پر دې نه وای بیرېدلی چې ما وژني، ما به ابوالبختري نه وای وژلی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمیل عف الله عنك، الله دې عفو درته وکړي. دا د هغه چا سره وفا وه چې ستا په ژوند کې یو وخت ښه درسره کړی وي. په دې جمله کې هغه کسان هم شامل دي چې و تا ته تعلیم کړی وي. هر هغه څوک چې و تا ته ستا په ژوند کې یو څه درښوولی وي، د هغه سره وفا پر تا لازمه ده. تاسې و امام احمد ابن حنبل رحمه الله ته وګورئ چې څه وایي. امام احمد رحمه الله وایي د دیرشو کلو راهیسې ما داسې شپه نه ده تېره کړې چې و امام شافعي رحمه الله ته مې د دعا نه وي کړې، طلب د مغفرت مې دي نه وي ورته کړې. دا ولې؟ ځکه امام شافعي رحمه الله د امام احمد استاذ و. همدارنګه د امام ابو حنیفه رضی الله تعالی عنه و شاګرد امام ابو یوسف رحمه الله ته وګوري، وای په والله زه په لمانځه کې تر خپل مور او پلار د مخه و ابو حنیفه ته دعا کوم. اصلا ده دغه وفا د خپل استاد، د خپل وفادار استاد ابو حنیفه رحمه الله څخه زده کړې ده. امام ابو حنیفه رحمه الله وای ما
زما د استاد حماد ابن ابي سليمان رحمه الله د کور و تربته هیڅ کله پښې نه دي غزولي. حال دا چې زما او زما د استاد د کورو په مابین کې اووه سړکه فاصله یا لریوالی وو. ورونو، دغه ادب او وفات متوجه سي، مګر موږ او تاسې استاد پلار مور راته ناست یا ولاړ وي او موږ تکیه کړې د هغه و تربته مو پښې غزولي وي. خو زموږ د مذهب امام وایي ما دا قدرت نه درلودی چې د استاد د کور و طرفته پښې وغځوم. حال دا چې زموږ د کورو په مابین کې اووه سړکه فاصله وه. دا کم ادب او څونه وفا ده. ورونو، تاسې و خپلو ځانو ته متوجه سي چې د خپلو استادانو سره څونه وفا لرئ. په ټول عمر دې په زړه کې درګرځېدلی دي چې ته د مکتب یا مدرسې و استاد ته ورسی او پر هغه څه چې تا ته یې درښوولي دي یو خالي تشکر ورته ووایه. خاصتا هغه استاد چې قرآن مجید یې درښوولی دی، په دین یې خبر کړی یې، مسائل یې درښوولی دي او داسې نور علوم یې درښوولی دي. نو وروره، هر هغه څوک چې ستا په ژوند کې پر تا یو احسان او نیکي ولري، لکه ستا پلار ستا مور، باید کامله وفا ورسره ولري. یو سړی و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته راغلی او ویل: یا رسول الله، زما مور او پلار دواړه مړه سوي دي، ایا د هغو تر مرګ وروسته د هغو د حقوقو څخه یو شی سته چې زه هغه ور ادا کړم؟ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل: هو، دعا به ورته کوې، بخښنه به ورته غواړې، که دوی د یو چا سره وعدې درلودې هغه به پوره کوې، او د هغه اقرباو سره به سلی رحمی کوي کم چې د دوی په واسطه دي اقربا دي، او د دوی د اشنایانو به عزت کوي. څو شی اسوه؟ د وفا بعد الموت د پاره 15 شی اسوه. نو پس له وفات څخه د مور او پلار، بلکې هر هغه چا چې ستا سره احسان کړی وي، د هغه تر مرګ وروسته د هغه سره د وفا کولو د پاره پر تا دغه 15 شی لازم دي، و هغه ته دعا، و هغه ته د مغفرت طلب، د هغه د وعدو پر ځای کول، د هغو کسانو سره سلی رحمی چې د دوی په واسطه دي دوستان وي، او د هغو د اشنایانو عزت. ورونو، زموږ او ستاسې په ژوند کې هغه کسان چې زموږ او ستاسې سره یې نیکي او احسان کړی وي خورا ډیر دي. حتی که درته ووایم چې ترافیک او پولیس هم د هغه جملې څخه دي چې زموږ او ستاسې د ژوند د شوالی او آرامتیا دپاره کار کوي، هم به بېځایه نه وي. نو د هغو سره زموږ وفا دا ده چې د هغو د قوانینو او مقرراتو څخه مخالف کار ونه کړو. او اوس به د وفا آخرنی قسم چې پنځم قسم دی درته بیان کړم. د وفا د اقسامو څخه پنځم قسم وفا د هغه چا سره وفا ده چې تا ژوند ورسره کړی وي، وخت دی ورسره تیر کړی وي، هغه چې په مکتب او مدرسه کې دي همصنفي وو، هغه چې په کسب او کار کې دي ملګری وو، هغه چې ستا سره همسایه وو او بیا کډه سو. آیا د دغو کسانو سره موږ وفا کړې ده؟ خو په دغه قسم وفا کې تر ټولو لو او عظیمه وفا د هغه چا سره وفا ده چې ته پرله پسې ژوند ورسره کوې. وفا مع الزوجه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي: ان احق الشروط ان توفوا ما استحللتم به الفروج. بشک هغه ډیر حقدار د شرطو چې تاسو هغه باید ادا کړئ، پر هغه وفا وکړئ. هغه شرطونه دي چې تاسو په هغه سره فرجونه حلال کړی دي، یعنی د نکاح شرطونه. مهر به ادا کوي، د خپلې ښځې مقام او درجه به پیژنې، ښه معامله به ورسره کوې، تعامل او گزاره به دې په ادب سره وي. پام کوه چې وی نه وهې، پام کوه چې په خبرو یې آزار نه کې، پام کوه چې د خپلې کورنۍ د لیدلو څخه یې منع نه کې، پام کوه چې تهمت پر ونه تړې. خو بدبختانه موږ د خپلو بې ځایه او بدو اخلاقو په واسطه کفارو ته دا موقع ورکړې ده چې ووایي په اسلام کې د ښځو حقوق نسته. خو په حقیقت کې اسلام د دې کار څخه بری دی، فقط زموږ او ستاسې ظلم یا بد اخلاقی ده چې دا خبره پر اسلام باندې ویل کیږي.
سيدنا حضرت عمر فاروق رضي الله تعالى عنه يو عجبه او لطيفه قسلري راسي چ پګډ سره واورو یو د اصحاب کرامو څخه چې د شذیه د اواز لوړول عادت وو هر وخت او نا وخت به پر خپل خاوند اواز لوړاوه او دی به زهیراوه سړی نه پوهیږي چې څه وکړي خو یوه ورځ چې ښځې ډېر تنګ کوي نو یې دا اراده وکړه چې والله ځم او امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته د خپلې ښځې د لاسه شکایت کوم. خیر د کوره رارهي سو راغلی او د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د کور دروازه یې وروټکول. په دغه وخت کې واورېده چې د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ښځې هم پر حضرت عمر رضی الله تعالی عنه آواز لوړ کړی دی. ده خو دروازه ټکولې ده خو چې دا حال یې ولیدی حیران سو. ویلی ده چې امیر المؤمنین هم په دغه مشکل اخته دی، نو ویل زما شکایت به و ما ته څه فایده وکړي. سړی بیرته وګرځېدی ځکه د ده معامله خلاصه سوه. د هغه شکایت د پاره چې دی راغلی و په خپله حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته هم هغه تکلیف پیښ و. نو خود رهي سو. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه چې د دروازې ټکېدل اورېدلی وه راووتی. ویلی ده چې سړی رهي دی. ویل سړی څه دي کول چې دروازه دې وټکول او بیا رهي سوې؟ سړی ویل یا امیر المؤمنین زما قصه داسې او داسې وه، دلته د شکایت دپاره راغلی وم خو ستا سره مې هم دغه حال ولیدی. نو ما ویل چې دا امیر المؤمنین دی، زه څوک یم؟ نو رهي سوم. رونو اوس نو د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه جواب واوري، دغه ته اخلاق، دغه ته وفا وای. دا هغه قوي، هغه شدید عمر دی او دا یې وفا ده رضی الله تعالی عنه. حضرت عمر ویل دی زما مشکلات وړي دي، اولادونه یې را تربیه کړي دي، کالی یې را پرېولي دي، کور یې را پاک کړی دی، او په دا ټولو سره دا نه ده امر کړی سوی، خدا دا ټوله کارونه کوي، مگر کدې کم وخت آواز پورته کوي، آیا زه تحمل نکم، برداشت یې ونکم، وې نزغمم؟ محترمو خوندو، تاسې هم په ښو اخلاقو او وپا سره امر کړی سوي یاست. پام کوئ چې دا قصه د خپلو بې ځایه اعمالو دپاره دلیل ونه ګرځوئ. بیا هم وفا مع الزوجه. رونو تاسی و رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ته وګوري چې د حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها سره یې څونه وفا درلوده. دا واقعات چې اوس بیانیږي د حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها تر وفات څوارلس کاله وروسته ده. که زموږ او ستاسې څخه یو څوک وي د ښځې تر وفات شپږ میاشتې وروسته څه کوي؟ په کلي شکل سره هغه ښځه د یاده باسي، حتی هر هغه شی چې په هغې پورې تعلق لري هغه د بینه وړي. مگر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها تر وفات څوارلس کاله وروسته په یوه داسې مشغوله او مصروفه ورځ کې، زموږ او ستاسې په اصطلاح چې څوک د سر وګرولو ته نه وي فارغه، حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها نه کړه هیره. محترم ورونو، متاسفانه د بحث تر ختمېدو د مخه فتنه پای ته ورسېده، نو په راتلونکې شپږمه فتنه کې به ان شاء الله تعالی د وفا پاته بحث او د حیا خوی درته بیان کړم.